دا مجلس دا جرګه دا غونډه نن بنیادی طور دې لپاره دا چې په علاقه کې زموږ سره تړلې څه داسې خبرې دي چې په هغې کې که څه تبې پېښېږي یا مثال په طور څه زموږ د ټولو کارونه یا کوم کارونه ستاسو د علاقې یا د ولس یا د عوامو د طرف نه کوو دي نو د هغې باره کې دا یو غونډه ده کونه زرنه په لاس باندې ماشوم له ورکړي شي او هغه یې وباسي نو موږ به لږ کوشش دا کړو چې کور کې زنانو ته ووایو چې تاسو ښځه دې ټیم نه دې ټیم پورې راوباسي او دلته دا خلک راځي دې ته حواله کوي مثال په طور زما ستا پلاړو زموږ همکارانو هغه خپل کار وکړ خپله ډیوټي ترسره کړه او دې بیا لاړو دغه خزرې دا کړو شاپر کې بوجې کې سیوا چوې هغې له غونډه ورکې په کور کې سنباله کې سبا پورې انتظار وکړي چې کله دا خلک راشي نو بریا ته موږ صرف دغه درخواست کوو باقي ما مضبوطي وي زموږ دا ستاف دومره کم دی که نه چې زه حساب وکړم تقریبا 15 لک آبادي ده نوس ناظم صاحب خبر وکړي 14000 وکړي او ور داسې نه چې ټول آبادي تاسو په جمله کوم څه خرچ کړی راغلی لازم تا چاچا باندې تر صفه وته مال راکې مال راکې دا ټول پیسې به تاسو لګي نو موږ ولې دې پیسې نه پیدا نه بیا چې بیا موږ ګندل او داس تا په لږ پورته واه د سکول مخ ته واه نو په کار دا مو تم کوم کسا چې دا سو ودو چې کور ته راځو مخه ما ټول زنانه کې نو ته دې په شان دا چې دې دا وته شروع او په دې ما شومان زنانه چې روجر روان دا زموږ سدا ودو چې تاسو به دا ګن په دې کې باندې بار دوه واسي او تاسو اوس شراره کوټ باندې درځي دې بازار ته وځي دا په وړاندې یو کس ته پیسې ورته یو ډس بین ډالر فلیټ ووري او د نورو کسان تاسو ته څنګه راځي وي دي یو درې دې کورون نور ته مو کوي یو ډس بین ډالر کې دې مړ یو ډس بین انځک مار وړه په 2007 په ډس بین هغه ستو وخت شان 2007 کې دا شپه کله شو کسان دې ډس بین خراب شوی چې را موږ نه باندې وو بل راځو او تاسو په خزانه کې 200 روپۍ شي جمع کولای دا یو کیسه تاسو هغه انټرست په دې کې سوابي چې تاسو په څو په جمع کې تاسو دا وګ قدر پیدا شه چې دا وګ دا دې مړ نه وي دا په صحیح طریقه نه وي نو حکومت پاکستان چې کوم دی په تاسو دا د 200 روپۍ نو مې را باندې وي دا سپرندې وانه ګر په ټیبل و باسي زه په ځای ګن مغور زو او د ګوبل په ټیبل وته مخکې هم دا شان تاسو سره وي سمون تاسو مسجد د مسجد کې کوم امام دی او دا جمعو کې بیان کړو په دې باندې چې بیان په دې باندې نو تاسو کومې خبرې په اړه باندې تفصیل خبرې شوې اوس هم زموږ په ګروپ کې باندې کې موږ وایو چې سبا په جمعه دا باندې کې به جمعې په خطبه کې ټول امام د استاد د خبرې دا په وړاندې کول کیږي دا په ټول پر جمعې په خطبه کې او مخکې هم تاسو نو څو وخت تاسو پر دا څه په څه نشه دا اوس تفصیل سره په ګروپ کې مو او مخکې هم تاسو موږ سره په پرشن دې پر ګوند د سره کړی بیا ومو او دا اوس څنګه تاسو یې په انیس میمان دي نو دا به ضرور کو تاسو ډیر زیات مشکور یو زموږ دی لکه چې تاسو دا شان راشي او بیا به مرزي ان شاء الله او تاسو ته هر څه ته دا